السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. امید لرم ټول بخیر او جوړ ولا مخوشال و بالره. نن زه تاسو ته د یو اپلیکیشن خیم څخه خپل تصویر څخه تاسو وباسو په موبایل کې غابه څنګه فلټر کو، یعنی څنګه به سپکاو. اکثر خلکو سره موبایل وي، خېخي کیمرې پټوانو بسی خسته خسته، نو تاسو خپل په موبایل کې که خدر سره نه وي، آیفون موبایل نه وي، نو تاسو دا اپلیکیشن انسټال کو پلے اسٹور نه، نن تاسو آیفون باندې پکچرونه جوړولی شو. امید لرم که ویډیو مو خوښه شوه ضرور شیر کړئ، لایک کمنټ کړئ. زه به اوس تاسو ته دا ټوله طریقه ښیم. رزوم سره ټول نوال به لاړ شم پلے اسٹور ته. پلے اسٹور ته څه لاړو، دا به اوپن کړو. د دې کې به ولیکم ایچ ڈی سی آر کیمرا. دا وګورو دا کیمرا ته راغله، ما سره اړه دی انسټال دی. زیاتې کیمرې به تاسو ته راوځي، خو سیم سیم تاسو به دغه شان ته کیمرا به انسټال کړو. دا شان ته کیمرا تاسو انسټال کړه، دا به وسکولوم. کوزه دا ګوټ کې سره نشونه تکړې، دا به وکړې کړو. د کې تاسو ګیلې دی بیا پسه پکچر نشان دی، څه دا وکړې کړو. تاسو ته مکمل پک تصویران ګیلې والا به راشي. ته زه یو تصویرونه اوس راخلم، ګورو ورته. دا ایډیټ ته به لاړ شو، چې ایډیټ ته لاړو دا څه اوکې کړو. دیزې کې ډېرې آپشن یې تر وځي. ایا که تاسو خو پکچر وړوکوو اٹکاوو، هغه خو مو نه کولی شو. ډېر خوندور اپلیکیشن دی دوستانو. اوکې کوم په دې اوکې کو دینه هم تاسو پکچر سپ کولی شو. ګورئ تیاره شو ورکې، بیا رڼا شو ورکې، سپام وکړو. همداسې هم نورې هم ورکې آپشن شته دی. تاسو خو بس دې کې دومره ډېرې دي که زه تاسو څومره تصویر خسته کوم. غوره دا بل سری نشنه ته د کلي فلټر په دې به وکې کړو. تاسو ته به پاسه نورې راوځي. دا وګورو تور شو، شین شو، خړ شو، بیا شین شو. څومره خوندور شو آیفون کیمرې غوندې شو کنه. ډېر خوندور اپلیکیشن دی دې ځنه. خو بیا تاسو بیا نور خو سپه کولی شو، تورولی شو پکچر. څومره تاسو سپهی ورته ورکو، هغوره خو تاسو ورته ورکولی شو. ډېر خوندور اپلیکیشن دی. که ویډیو مو خوښه شي ضرور لایک شیر کمنټ کړئ. زه به تاسو دپاره څه ښه ښه ویډیو جوړوم. زه اوس څم ګیلی ته څم یو فیسبوک نه پکچر سیو کړی دی، هغه تاسو ته زه اوس سپه کوم. پکچر زه راواخلم، دا مو ولیدو دي ته اوس ګورو ورته. دا به تاسو ایډیټ ته لاړو، ایډیټ ته څه لاړ شو. دیدی کې هماغه سیسټم دی، دا فلټر ته څه لاړو. دې نه پورا آپشن یې ورکې راوځي چې تاسو کوم خوښ وي، څومره سپه کوو، هغوره تاسو سپه کولی شو ورباندې. ډېر خوندور اپلیکیشن دی. اکثر خلک لاړ شي چکرو ته پټوان وباسي، هغه بیا داسې سپه نه راځي. خېښې موبایل ورسره وي نه، یا کور نه ورته خلی نه، یا ورسره کیمرې نه وي، اجازت نه وي ته پټې موبایل استعمالوي، نو تاسو سره گزاری والا موبایل وي. دا اپلیکیشن چې تاسو انسټال کړو، ډېر خوندور پټوان تاسو ورکې سپه کولی شو. وګورو دوستانو څنګه څومره هم تاسو سپه کوو کنه، وګورو دوستانو سپه کېږي. ډېر خوندور اپلیکیشن دی. تاسو دپاره مو دا نن ویډیو جوړوم، انسټال مو کړی دی. آیا کدی کې خو تاسو ویډیو هم چې تاسو سپه کوو، هغه خو سپه کولی شو. راځو زه ته اوس یوه ویډیو راخلم، صبر وکړو. ګورو دا یوه ویډیو ما راواخیسته، اوس به دا سپه کوم. ګورو ایډیټ ته څه لاړو، د ایډیټ باندې کسې مسلې نشانې کړي، دا باندې به کلیک کړي. په دې کلیک کړي تاسو ته هماغه آپشن یې راوځي، فلټر ته لاړ شي. دا وګورو بس دوستانو اوس دې کې کوم کوم تاسو کوو. دا وګورو سور شو، شین شو، تور شو، خړ شو. دا وګورو کسې دوستانو څومره خو تاسو سپه کوو، مخ ته څو څو کومې خو تاسو ورکې خوښ شي، هماغه باندې تاسو اوکې کړو. اوس زه ته ښیم څه پایله ویډیو څرنګه وه. دا وګورو دا پایله دی. بیا بعد کې خو ما ته سپاکه، هغه خو هم درته زه اوس ښیم. دا وګورو بعد کې ما دا سپاکه. دا وګورو څومره خوندوره لګي، ماشاءالله. کیمرې غنتې، آیفون کیمرې غنتې لګي کنه. اوس نه چې تصویر خو هم زه تاسو ته ښیم. وګورو ورته دا پایله تصویر، بیا بعد کې ما سپاکو. دا وګورو څومره خوندور لګي، ماشاءالله. سنده چې هغه ما فیسبوک ولا تصویر خو هم ښیم درته. دا وګورو دا پایله وه. دا بیا بعد کې سپاکو. اوس دا وګورو. امید لرم ویډیو مو خوښه شي وي. مخته شیر کو. سلام.